چکلا هم تاسو د آی بی سی سی او د چی سی نه ډاکومنٹ اٹیسٹ کوي په تر سٹیپ باندې تاسو بیا د فارن افیس نه خپل ډاکومنٹ اٹیسٹ کوي نو دا غیر لپاره د طریقه کار دا دی چې خپل سمرا اوریجنل ډاکومنٹس دی او دا غیر تاسو فوټو کاپی سو بس یعنی دوه دستی به جوړی کړئ صحیح ده دلته کې تاسو وګورئ د نوٹس تر شي عوامي نوٹس دی ورکړي دي په فارن افیس ویب سایټ باندې د کووډ 19 د وجې نه چې کوم دی تاسو بای هینڈ خپل ڈاکومنٹ نشے راوڑے نشے سبمٹ کولے نے تاسو پسیجن کوئی پر ٹی سی ایس پر ذریعہ مانی نے تاسو خپل ڈاکومنٹ سره سینڈ کوئی تش ایفیڈیوٹ او دا چې کوم پاور آف اٹانی اور کڑے دے دا تاسو بائی ہینڈ اندر کی وڑے شے سی دا دین علاوہ خپل میٹرک اے پی سی دی وی یا ڈگریز چې کوم ڈاکومنٹس دی اگر تاسو ورته کی بائی ہینڈ نشے سبمٹ کولے نے تاسو پسیجن کوئی پر ٹی سی ایس پر ذریعہ مانی انده کې دی ګی ناګیر پر پروسیجر دا دی چې خپل ډاکومنټ سمره چې ډاکومنټ دي تاسو دا میټرک سرټیفیکیټ ڈی ایم سی دغه شان دی د پی سی یا ډیپلوما او د ډیگری ترانسکرپټ او سرټیفیکیټس هغه چې کوم ټیسټډ دی هیڅ ناګیر مې تاسو د فرنٹ سایډ نه باندې هغه واسي فوټو کاپیز د فوټو کاپی سره به د سینسی فوټو کاپی مست ټچ کې سیدا بیا به د 17 ګرینډ نه مې سکے ٹیسٹ کې تاسو په سکرین باندې وګورئ نو دا په ایم سی ایس کوم افیشل ویب سایټ دی نو دا د دې چارجز دی دا ډاکومنټ صحیح ده دا ایف اے ایف سی میټرک دا هغه باندې 5 روپو والا ټوکن لګي ډیګری باندې 25 والا نو تاسو نو هم تش تدې پیمنٹ کیږي صحیح ده د ټوکن چارجز په پیمنٹ باندې لګي باقاعده هغوی چارجز نشته دا اٹیسټیشن فار ان اپیس دا چې کوم دفتر دی هغوی تاسو نه دا اٹیسٹیشن پیسې نه ګټ کوي صحیح ده د ډیلیوري چارجز دی پلس ټوکن نو فنج والا چې کوم ټوکن دی د دې مخفل پرایس دی د 100 روپۍ 80 روپۍ آی ډونټ نو نو دا چارجز بلنه ایل سی ایس والا سبمټ کوي نو که تاسو وګورئ څومره ډاکومنټس دي تاسو هغه به تاسو ټول راوالی یو خو اوریجنل دي اوریجنل هم راوالی او دغې نه علاوه چې کوم دی د هغې نه چې کوم فوټو کاپی تاسو ایچ ای سی او د بی سی سی نه اٹیسٹ کړي دي جم کم باندې سټیکر لګېدلی دي فرنٹ سایډ باندې شو هغه هم راوالی یو دسته دغه شو بله فوټو کاپی چې کوم تاسو د دې نه فوټو کاپی ایستې دي او ټیسټ کړي دي دا درې واڼه به راوالی او ٹی سی ایس آفس یا ایل سی ایس آفس ته چې لاړی هغو ته به وایي چې موږ خپل ډاکومنټ د فارن آفس نه اٹیسٹ کوو د هغو سره بیا په سسټم کې خپل ویب سایټ دی هغه اوپن کړي استا بال دکې انټریو کې مطلب چې تاسو مړه ډاکومنټس دي اوریجنل سمره دي فوټو کاپی سمره دي یعنی ته چې سمره ټیسټ کې داګه مطابق باندې ولته کې انټریو کې صحیح ده طالب یو رسید درګي هغه پیمنٹ باندې ته وکي او دا رسید چې کوم د فوټو کاپی چې کوم دي هغه به هغه به ټچ کې راځي ډاکومنټ سره هغه یو بتل د ریکارډ لپاره درګي سمره ډاکومنټس دي دا هغه یې سکه بیا پرن اوبس ته سینډ کی او واپس ہے کہ ایل سی ایس یا ٹی سی ایس والا ریسپانسیبل صحیح تھا چکل ہم راور سی ڈاکومنٹس تھا تو فون پر ذریعہ بانی ٹیلی فون ہوں کہ چاہے ڈاکومنٹس راغلی دیا وہ وصولی گئے بس خیز میں تھا ستا دے دے ایڈریس ہوں کاری پاران آفس پشاور دا ایڈریس چی دے دا با کافی کے نو دا با دے بے ہوئی تبیہ سینڈ کئی نو ڈیر ایزی پروسیجر دے انشاءاللہ سمسل چکل ہم تاسو مطلب ڈاکومنٹس لے گئی دا اٹیسٹیشن لپاره نو داګه نو مخکې ضروری ده چې کله ډاکومنټس لګې نو داګه چې کوم ویب سایټ دی افیشل لګې باندې داګه انسټرکشن ګورې ریکوایرمنټ ګورې نو داګه نو پس به تاسو ان شاء الله مشکلات نه صحیح ده نو اوس دا ویډیو دا کې د جدا زو به کوښښ وي او دوغان یاد ساتئ یاد ساتئ چې ضرور سبسکرایب کړئ او ویډیو سره مخکې شیئر کړئ الله حافظ